السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زما محترم ناظرینو، د رمضان المبارک بابرکت میاش هغې دویمه عشره اختتامي مراحلو کې ده او انشاءالله سبا د دې عشرې اخري ورځ ده. د دې مبارکې میاشتې یو عظیم عبادت چې کوم مسنون عمل دی او د حضور علیه الصلاۃ والسلام طریقه وه هغه اعتکاف دی. اعتکاف په درې قسمه دی. یو اعتکاف واجب دی، یو مسنون دی او یو نفل مستحب دی. زما محترمو، د رمضان مبارک په آخري عشره کې چې کوم اعتکاف کیږي دې ته اعتکاف مسنون ویل کیږي او مسنون اعتکاف هغه د رمضان مبارک په دې آخري عشره کې کیږي. آخري عشره کې یعنی د شلم رمضان المبارک د غروب آفتاب نه پیله د مازدیګر مانځه نه پس یو انسان هغه داسې جماعت کې چې کوم کې با جماعت موس کیږي هغې کې ایثار شي او تر اختر د شپې پورې د میاشت کتو پورې د غروب آفتاب نه پس چې کله د عید الفطر میاشت د وړوکي اختر وکتې شي نو د اعتکاف هغه سرته رسي. دې ته اعتکاف مسنون ویل کیږي او دا د حضور علیه الصلاۃ والسلام طریقه وه. زما محترمو، پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د دې اعتکاف ډیر خصوصي اهتمام کړی دی. حضور علیه الصلاۃ والسلام امام ظهری رحمت الله علیه فرمایي چې کله حضور علیه الصلاۃ والسلام مدینه منورې ته تشریف راوړو نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام برابر دا اعتکاف مسنون کړی دی. حالانکه د حضور علیه الصلاۃ والسلام طریقه به دا وه چې بعض اوقات به څه اعمال وکړل کله او کله به یې پرېښول، خو اعتکاف یو داسې عمل د رسول الله مبارک چې کله مدینه منورې ته پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام تشریف راوړو نو حضور علیه الصلاۃ والسلام د ابتدا نه تر اخره پورې چې کوم پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام 10 کاله په مدینه منوره کې تیر کړي نو په هغې کې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام باقاعدګۍ سره د رمضان مبارک آخري عشره کې اعتکاف کړی دی. دې د وجې دا اعتکاف مسنون اعتکاف دی او د دې ډېر زیات فضایل راغلي په احادیثو مبارکو کې. حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنهما فرمایي چې کوم انسان د الله جل جلاله رضا او خوشنودۍ دپاره د رمضان المبارک په دې آخري عشره کې صرف یو ورځ اعتکاف کوي، صرف یو ورځ اعتکاف کوي، نو دا اعتکاف د هغې د وجې الله جل جلاله د ده او د دوزخ په مابین کې یعنی د معتکف او د دوزخ په مابین کې 3 خندقونه حایله کی او هغه 3 خندقونه د هغې لمبایي او چوړایي هغه د خافقین نه زیاته وسیع وي. اوس خافقین علما 2 معنی کوي، یا خو د اسمان او د ځمکې په مابین کې فاصلې ته وایي یا خافقین د مشرق او د مغرب په مابین کې فاصلې ته ویل کېږي. نو دې د وجې د دې مسنون اعتکاف ډیر زیات فضیلت دی. یو بل روایت کې راځي د حضرت علی ابن حسین رحمت الله علیه نه روایت دی چې هغه د خپل پلار د امام حسین رضی الله عنه روایت نقل کړی دی چې حضور علیه الصلاۃ والسلام فرمایلي چې کوم سړی د رمضان المبارک د آخري عشره کې اعتکاف وکړي دته د 2 حج او د 2 عمرو برابر اجر و ثواب ملاویږي. دې د وجې زما محترمو د دې اعتکاف مسنون ډیر زیات ثوابونه راغلي. بل یو عجیبه خبره ده چې کله انسان معتکف شي دی په جماعت کې اعتکاف ته کینی نو ډیرو نیکو د عباداتو نه دی منی شي. که تاسو وګورئ یو انسان چې بهر وي د اعتکاف د هغه نه وي او د جماعت نه بهر وي نو دی خامخا د بیمار پرسي کولی شي یا دی تبلیغ کولی شي، دی تعلیم کولی شي، خو چې کله دی جماعت ته راغو دی آخري عشره کې معتکف شو او دنه ډیر اعمال او نیکیانې هغه پاتې شي، خلکو سره خیر ښېګړې پاتې شي. دې د وجې علما فرمایي چې دغه انسان چې کله معتکف شي نو د دې اعتکاف د وجې هغه نیکیانې چې کوم دی د جماعت نه بهر به د کول د هغې اجر و ثواب د اعمال نامه کې باقاعده لیکلی کېږي. دې د وجې زما محترمو انشاءالله العزیز سبا شلم رمضان المبارک دی په پاکستان کې او د سبا د مازدیګر مانځه نه پس د غروب آفتاب نه پیله به معتکفین هغه باقاعده هغه جماعتونو ته چې کوم کې باقاعده با جماعت موس کېږي
هغې کې به اعتکاف ته کینی. د دې خصوصي اهتمام پکار دی ځکه دا سنت علی الکفایه دی، یعنی د محلې که یو کس کېناستو نو د ټولې محلې حق ادا شو، خو که څوک هم کېنه ناستل نو دا ټول محلې والا دا په دې ترک عمل کې ګیریږي. دې د وجې زما محترمو د اعتکاف شرایط هغه هر انسان پکار چې هغه ته معلوم وي. ټول نه اول شرط دا دی چې یو سړی مسلمان وي، غیر مسلم په اعتکاف کې نشي کېناستی. دویم دا چې دا انسان دی عاقل وي انسان او پوی وي، ځکه چې د عبادت کوي، د اعمال کوي په جومات کې، د جومات کې د بې حرمتۍ او د داسې اعمالو د مرتکب ونه ګرځي چې هغې سره په اعتکاف باندې اثر غورځي او په اعمالو باندې اثر غورځي. دریم زما محترمو د اعتکاف نیت، ځکه هر عمل دپاره نیت ضروري دی. دغه شانتې د اعتکاف دپاره هم نیت ضروري دی چې یو سړی اعتکاف کوي کم از کم دومره سوچ و فکر د دې وي چې یار دا مسنون عمل دی، د رسول الله مبارک طریقه او د رمضان مبارک په آخري عشره کې کېږي، دا نیت ضروري دی. څلورم چې یو سړی اعتکاف کوي نو په هغه جومات کې به د اعتکاف کوي چې کم جومات کې با جومات مونځ کېږي او جماعت کېږي، نو هغه جومات کې چې کم کې جماعت نه کېږي شاړ جومات دی نو هغې کې اعتکاف هم نه کېږي. او پنځم دا چې دا معتکف به په روژه باندې روزه دار به وي، چې روژه نه وي نو د معتکف دپاره او د اعتکاف دپاره روژه شرط ده، خامخا دا روژه به واجب او په مسنون اعتکاف کې دا هم ضروري ده. او شپږم دا چې د جنابت نه وپاکي، غسل به په ده نه اورېدلی. نو زما محترمو د دې شرایطو په خصوصي اهتمام کې چې د دې شرایطو کم سړی اهتمام نه کوي، خیال نه ساتي، نو بیا داسې اعتکاف عند الله هغه مقبول نه دی. او زما محترمو بل د بعضې څیزونه داسې وي چې هغې کې د جماعت کې اعتکاف کې انسان د هغې خصوصي اهتمام هغه پکار دی چې هغه کوي. خصوصا آداب دي د معتکف دپاره چې د ښې خبرې کوي په جومات کې، د جومات کې ناست دی چې یا د قرآن تلاوت کوي، ذکر و اذکار کوي، یا چې څومره منځونه دي که هغه اشراق دی که اوابین دی که دغه شانتې نور منځونه دي چې د هغې خصوصي اهتمام کوي، او دغه شانتې دینی کتابونه وي دی هغه لولي، نیک اعمال کوي. دې د وجې واعظ و نصیحت کوي او د قرآن شریف تلاوت کوي، درود شریف وایي، د دې ټولو خبرو خصوصي اهتمام پکار دی. او زما محترمو دې سره سره د جماعت نه وتل بهر چې انسان هغې سره کوم څیزونو سره هغه اعتکاف فاسده ګرځي، د هغې د خصوصي بیا خیال ساتي چې اعتکاف چې کوم دی مسنون کوي هغه فاسده ونه ګرځي. یعنی یو سړی بلا قصد د جومات نه نوځي بغیر څه عذر نه د جومات نه وتل دا مناسب نه دي، دې سره اعتکاف هغه ماتیږي. یا انسان اعتکاف په حالت کې صحبت وکړي د خپل بیبي سره نو دا ممنوع دی، دې سره هم دا اعتکاف د ده فاسده ګرځي. او دغه شانتې زما محترمو ډېر د دنیا والا څیزونه چې کوم یا یو انسان عذر دی قضای حاجت دی ته پېښ شو او دې جومات نه ووتو د هغې دپاره، نو بیا هغې نه فوراً به دی راځي، دا نه چې دی قضای حاجت ته ووتو او دی لاړ شي کور ته او هلته کښېني یا د جومات نه هسې وخت بلا وخت ضایع کوي او بار ګپو شپو ته ایسارېږي، دې سره دا اعتکاف د ده فاسده ګرځي. یا دی د بیمارۍ د وجې یا د یرې د وجې جومات نه وتښتي لاړ شي او هغه خپل اعتکاف پرېږدي، دې سره هم اعتکاف هغه فاسده ګرځي. او زما محترمو دې سره سره یو انسان په دې موده کې بېهوش او مجنون نشي، په فرض که بېهوشه شو یا مجنون شو هغه نیت ونه موندو، دې سره هم هغه روژه بیا فوت شي. او بل زما محترمو که فرض که روژه ماته که او روژه وخوړه نو بیا دې سره هم د ده دا اعتکاف دا ماتیږي، ځکه د روژې دپاره شرط هغه د اعتکاف دپاره شرط هغه روژه ده چې ده به روژه وي، چې روژه یې نه وي او روژه د ماته که یا وخوړه نو بیا دې سره هم اعتکاف هغه ماتیږي. زما محترمو د دې خصوصي اهتمام پکار دی. مبارک شپې ورځې دي، انشاءالله سبا شلم رمضان مبارک دی په پاکستان کې، او په هغې کې به خلک انشاءالله سبا په هر محله کې هر جومات کې باقاعده خلک اعتکاف ته کښېني. د دې خصوصي اهتمام پکار دی او اجتماعي طور باندې که کښېني ګڼ کسان کښېني هم صحیح ده، ځکه د رسول الله مبارک سره پیغمبر علیه صلات وسلام سره باقاعده صحابه هم کښېناستل
او حضور علیه صلات والسلام سره به اعتکاف په یو ځای کولو، نو په دې کې هېڅ بدیت نشته چې ګڼ کسان هم د محلي په جومات کې اعتکاف ته کیني، نو ښه خبره ده. الله تبارک وتعالی دې د دې بابرکته میاشتې د تقدس او عظمت زموږ پړونو کې واچي، او د دې چې څومره اعمال دي، که هغه تراویح دي، که ختم القرآن دی، یا د اعتکاف دی، د ټولو عباداتو بهترین او ښې طریقې سره د اهتمام موږ ته د الله جل جلاله توفیق راکړي. واخر دعوای ان الحمد لله رب العالمین.